So, for today, our topic is Pearson correlation. Introduction. In botanical research, it is important to understand how two quantitative variables are related. Pearson correlation مونږ د دې دپاره وایو بچې چې مونږ سره دوه قسمه ډیټاز دي یا دوه څیزونه مونږ سره راله مونږ ډیټا کلیکټ کړه نو د هغوی ترمنځ ریلیشنشپ معلومو. پیرسن کوریلیشن مونږ ته څه ښیي؟ ریلیشنشپ ښیي د دوو ویریبلز ترمنځ. دوه ویریبلز دي مونږ سره، فار ایگزامپل مونږ وایو چې فرټلایزر دی چې د هغې کنسنټریشن مونږ ویری کوو نو په گروت باندې باندې څه امپیکټ وي د پلانټ. نو دواړه ویریبلز دي، یو هم ویری کیږي لکه د فرټلایزر کنسنټریشن with the passage of time هغه څه کیږي؟ ویری کیږي، او بل ویریبل څه دی؟ بل گروت دی. نو دا دوه ویریبل چې د دوی ترمنځ تعلق ګورو چې د دوی ترمنځ تعلق څه دی؟ پازیټیو دی، مطلب د یو کنسنټریشن مونږ انکریز کوو نو گروت انکریز کیږي که نه انورس پروپورشنل دی. نیګیټیو کوریلیشن دی، د یو کنسنټریشن مونږ انکریز کوو نو د بل څه کیږي؟ ډیکریز کیږي. نو داسې ټایپ ډیټا چې دی نو مونږ په پیرسن کوریلیشن باندې څه کوو او د دې انالیسیس کوو. فار ایگزامپل researcher may ask, does more sunlight increase plant growth؟ چې پلانټ ته مونږ زیات سن لایټ ورکو نو د دې دا گروت به انکریز کیږي که ډیکریز کیږي به. دا یو هایپاتیسس شو. دغه هایپاتیسس مونږ څه کوو؟ ټیسټ کوو چې پلانټ ته مونږ کوالټي والا لایټ ورکو نو آیا د ده گروت باندې به څه اثر وي او که نه به. دویمه خبره دا ده چې په سایل کې نایټروجن ظاهره خبره ده یو امپورټنټ ایلیمنټ دی مونږ سره د پلانټ دپاره. نایټروجن مونږ سره په پروټینز کې یوز کیږي. نایټروجن مونږ سره پارټ دی د کلوروفل، که خیال هم کړی دی مونږ چې د کلوروفل هغه هیډ وي نو په هغې کې موسټلی نایټروجن کنټینینګ ډفرنٹ ټایپس آف رنګز و سبسټانسز و. نو د نایټروجن په سایل کې د نایټروجن کنسنټریشن چې دی نو آیا دا په لیف کې چې کم کلوروفل دی هغه افیکټ کوي که نه افیکټ کوي. د نایټروجن کنسنټریشن په سایل کې چې دی نو د دې په کلوروفل باندې څه اثر شته او که نشته. ظاهره خبره ده چې کلوروفل موسټلی گرین پارټس کې وي او کم میچور پلانټس چې وي نو د هغوی لیف چې دی نو هغه مونږ سره گرین وي، باقي چې دی نو آلموسټ نان کلوروفلس پارټ وي، گریننس نه ختم شوي. نو دا څه ټایپ مونږ سره دوه ویریبلز دي. صحیح ده، پلانټ گروت ویریبل دی، سن لایټ هم ویری کیږي ټایم سره. سهار د سن لایټ کوالټي یو شانتي وي، بیا with the passage of time هر آر بلکې هر آفټر 15 to 30 منټس چې دی د سن لایټ هغه کوالټي او کوانټیټي چینج کیږي را چینج کیږي. دغه شانتي په سایل کې د نایټروجن کنسنټریشن هم وخت سره سره ویری کیږي. نو دا ویریبل شو. گروت هم ظاهره خبره ده چې سن لایټ سره به ویری کیږي، یا د کلوروفل کنسنټریشن چې دی یا کنټنټس چې دی اماونټ چې دی چې د نایټروجن اماونټ ویری کیږي نو د کلوروفل اماونټ به ورسره هم څه کیږي؟ ویری کیږي به، چینج کیږي به. نو داسې ټایپ آف دوه ویریبلز چې مونږ واخلو د هغوی ترمنځ مونږ ته څه ښیي؟ کوریلیشن ښیي، تعلق ښیي. د پیرسن کوریلیشن کوفیشنټ څه چې مونږ د آر نه ریپرزینټ کوو، د څه نه ریپرزینټ کوو بچې؟ د سمال آر نه. میئرز د strength and direction of a linear relationship between two continuous variable. دا آر مونږ ته څه ښیي؟ چې دوی ترمنځ دا تعلق سټرانګ دی که ویک دی. د څه ترمنځ؟ د سن لایټ او د پلانټ گروت ترمنځ تعلق مضبوط دی که نه ویک دی. سټرانګ پازیټیو کوریلیشن، ویک نیګیټیو کوریلیشن. سټرانګ مطلب دا دی چې د یو کوالټي انکریز کیږي د بل گروت به ورسره انکریز کیږي. سن لایټ کمیږي گروت به ډیکریز کیږي. نایټروجن اماونټ ډیریږي کلوروفل کنسنټریشن به ډیریږي. نایټروجن اماونټ کمیږي د کلوروفل
کنسنټریشن یا اماونټ په لیف کې څه کیږي کمیږي به نو دا strength شه ډایرکشن شه پازیټیو کا نیگیټیو انکریز کیږي کا ډیکریز کیږي د کلورو گروث انکریز کیږي چې کوالټي سن لایټ پرووایډ کو کنه گروث ډیکریز کیږي نو انکریز کېدل څه دی پازیټیو ډایرکشن دی پازیټیو کوریلیشن ډیکریز کېدل نیگیټیو دی the correlation coefficient r د small r value چې دی نو هغه د -1 نه +1 پورې ویری کیږي +1 ټولو کې هایست ویلیو دا مطلب دا دی چې پرفیکٹ پازیټیو کوریلیشن دی او -1 پرفیکٹ نیگیټیو کوریلیشن دی مطلب دا دی چې سن لایټ کوالټي مونږ انکریز کو گروث انکریز کیږي نو دا پازیټیو کوریلیشن دی ویلیو با په پازیټیو کې راځي کنه مونږ وایو چې د سن لایټ مونږ انکریز کو او گروث ډیکریز کیږي نو کوریلیشن څه نیگیټیو شو کوریلیشن څه شي بچي نیگیټیو شو زیرو کوریلیشن مطلب دا دی چې د ترمنځ هیڅ قسم تعلق نشته کله چې مونږ سره د کوریلیشن ویلیو زیرو شي د کوریلیشن ویلیو مونږ سره څه شي بچي زیرو شي نو مطلب دا دی چې د دې دوه ویریبلز ترمنځ هیڅ قسمه تعلق نشته چې کله مونږ سره کوریلیشن پازیټیو راغی مطلب د زیرو د پاسه پوینټس کې راغی اپ ټو +1 نو مطلب دا دی چې کوریلیشن پازیټیو دی د یو کنسنټریشن چې مونږ انکریز کوو نو گروث ورسره انکریز کیږي د نیگیټیو مطلب څه دی چې د یو ویلیو انکریز کوو نو د بل ویلیو څه کیږي ډیکریز کیږي نایټروجن کنټینټ انکریز کوو د کلوروفیل کنټینټ ډیکریز کیږي دا نیگیټیو شو دا څه شو نیگیټیو شو په دې باندې پوه شوي بچي دې ځای پورې که څه کوېسچن وي نو تاسو کایندلی یو ځای کې نه یې کلیر نو دې سلایډ باندې نو کوېسچن وکړئ که نه مخکې ځو بیا کلیر دی بچې هسټوریکل بیکګراوند وایو چې پیرسن کوریلیشن چا انټروډیوس کړو نو بیسیکلی کارل پیرسن ساینټسټ دی او برټش میتھمیټیشن یا سټیټسټیشین و هغه چې دی نو په لومړي ځل دا پیرسن کوریلیشن څه کړو انټروډیوس کړو کله ډیولپ کړو یا کله انټروډیوس کړو ارلی 90s کې چې دی نو انټروډیوس کړو او وی چې د دوه ویریبلز ترمنځ چې کم تعلق وي د هغې دپاره چې دی نو دا کوریلیشن انټروډیوس کړو بیا په پلانټ ساینسز کې یا په باټني کې چې دی نو مونږه دا پیرسن کوریلیشن مختلف برانچز کې یوز کوو لکه باټني شو ایکالوجي جینیټکس انوایرمنټل ریسرچ هر ټایپ آف سټیټسټیکل یا هر ټایپ آف ریسرچ کې مونږ چې دی نو پیرسن کوریلیشن یوز کوو د پیرسن کوریلیشن فارموله څه ده دا سمال آر چې دی نو دا مونږ ته څه ښیي پیرسن کوریلیشن مونږ ته ښیي سمیشن دا د څه شي ساین دی سمیشن انټو ایکس آی minus x prime into yi minus y prime divided by square root summation xi minus x prime whole square into summation yi minus y prime whole square دا د پیرسن کوریلیشن څه دی بچي فارموله ده ایکس آی او ایکس وائی مونږ ته څه شو کوي په فارموله کې ایکس آی او ایکس او وائی آی مونږ ته څه شو کوي انډیویژوال ډیټا پوینټس انډیویژوال ډیټا پوینټس زمونږ چې کم ریډینګز دي د دوه ویریبلز هغه مونږ ته ښیي لکه مطلب د سن لایټ انټینسټي او پلانټ گروث یو ایکس آی دی یو وائی آی دی صحیح ده یا د نایټروجن کنټینټ او د کلوروفیل اماونٹ
یا د نایټروجن کنسنټریشن او د پلانټ گروث. دا دوه ویریبلز دي. نو څومره ویریبل څومره ټایم چې مونږ ریډینګ اخلو نو یو د ایکس آی نه ډینوټ کوو، یو د واي آی نه ډینوټ کوو. ایکس پرایم څه شی دی او واي پرایم څه شی دی؟ مینز دي. د دې ایکس آی او د دې واي آی مونږ مین اخلو. څومره ټایم مونږ ریډینګز اغستی دي 5 4 ټایم هغه ټول را پلس کو او څومره نمبرز اف ټایم هم اغستی په هغې باندې ډیوایډ کو. کلیر دی بچې؟ دې کې څه کوېسچن شته بچې؟ دا کلیر دی؟ صحیح ده بچې، مخکې ځو. assumptions before applying Pearson correlation مونږ له څه پکار دي؟ variable must be continuous. continuous variables مونږ له پکار دي لکه plant height in centimeter, temperature یا biomass وغیرہ. خدا continuous پکار دي. مطلب دا دی چې دې کې با gradual change راځي. دې کې به gradual change راځي. په خبر ورسئ بچې. مطلب مونږ سره 12 سنټي میټر شو، 17 سنټي میټر شو، 20 سنټي میټر شو، داسې یو ګریجوال چینج به راځي. دغه شانتې ټمپریچر شو مونږ وایو 25 30 35 ډیګري سیلسیس. نو چې کنټینیوس ویریبلز وي، کنټینیوسلی پکې یو پراپر ویلیوز چینج راځي. دین علاوه ریلیشن مست بی لینیر. لینیر مطلب دا دی چې انکریز دی نو کنټینیوس به انکریز راځي. داسې نه ده چې کله به انکریز راشي نو کله به ډیکریز راشي. بیا هغه انکریز هم ډیر زیات او ډیکریز هم ډیر زیات. مطلب دا دی چې یو سټډي ریټ یو کنټینیوس ریټ سره انکریز را روان دی. څنګه چې ما تاسو ته ووایي که نه چې گروث شه، نو گروث د پلانټ هایټ 12 سنټي میټر شو، بیا 15 شو، بیا 18 شو، بیا 22 شو. نو دا یو لینیر یو لاین کې یو نیغ لاین کې یو سټریټ لاین کې ویلیو انکریز کیږي که د دې مونږه لاین ډرا کوو. ډیټا شوډ بی اپراکسیمیټلی نارملی ډسټریبیوټډ. نارملی ډسټریبیوټډ خو مونږه زیډ ټیسټ او ټي ټیسټ کې ویلو که نه چې مونږ له بیل شیپډ سټرکچر راکړي چې کنټینیوس انکریز او بیا کنټینیوس ډیکریز وي. اوایډ آوټلیرز. آوټلیرز نه مراد څه دی؟ چې مونږ سره پکې یو داسې ویلیو نه وي چې ډیره زیاته غټه وي یا ډیره زیاته وړه وي. لکه مونږ د پلانټ هایټس واغسته نو چې څومره پلانټس دي مونږ سره د هغې ټولو هایټ د 20 سنټي میټر نه تر 30 سنټي میټره پورې دی. اوس دا یو پلانټ دی پکې د ده پکې هایټ 180 یا 120 سنټي میټر شو. نو دا 180 یا 120 سنټي میټر چې دی نو دا څه دی؟ دا داسې ویلیو ده که نه چې دا په دغې 20 نه 30 رینج کې نه راځي. نو دې ته مونږ آوټلیر وایو. دا چې کله مونږ ګراف یا فګر ډرا کوو که نه نو دا ډیټا مونږ سره په یو ډیر های پیک باندې شو کیږي. نو چې آوټلیر پکې نه. صحیح ده بچې؟ آوټلیر نه مطلب دا دی چې یو میکسیمم یا مینیمم ویلیو پکې داسې نه چې هغه د نارمل ویلیو نه ډیره زیاته چینج وي. ایکسپشنل کیسز پکې نه وي. لکه دا 120 سنټي میټر یا 80 یا 100 سنټي میټر چې دی نو ما سره 100 پلانټس دي، د یو پلانټ پکې دغه هایټ راغی نو دا خو ډیر لکه د رینج نه بهر خبر راله، یو ایکسپشنل کیس راغی. نو آوټلیرز به پکې نه وي مونږ سره. دې ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ آوټلیر ډیټا وایو. چې مطلب دا دی چې دا مونږ نه ایکسپیکټ کوو، نه مونږ سره پریکټیکلی دا پاسبل ده، ایکسپریمنټلی خو راغلی ده. اوس د دې به څه وجه وي ځکه مونږ سره دا ډیټا راغلی ده، خو چې په ډیټا کې آوټلیرز نه وي یا که راغلی نو آوټلیرز به پکې مونږ څه کوو؟ اوایډ کوو به، کنې بیا پې مونږ پیرسن کوریلیشن نشو اپلای کولی. دا څلور پوینټس دي چې ویریبلز به څه وي؟ کنټینیوس به وي، ډسکنټینیوس به نه وي. مطلب دا دی چې یو پراپر ګریجوال چینج به پکې راځي.
دینه علاوه لینیر ریلیشنشپ به وي. ریلیشنشپ به څه وي؟ لینیر به وي. د دواړو ویریبلز ترمنځ به چې یو انکریز کیږي دغه کانسټنټ ریټ سره به دا بل ویریبل هم انکریز کیږي. انټنسټي انکریز کیږي نو گروث به ورسره هم دغه ریټ کې انکریز کیږي. کلیر ده بچې؟ دینه علاوه نارمل ډیسټریبیوشن چې وي د ډیټا بیل شیپډ سټرکچر مونږ ته راکوي، نو هغې مونږه پیرسن کوریلیشن اپلای کولی شو. دینه علاوه آوټلیرز به مونږه اوایډ کوو. مطلب دا دی چې مونږ سره نارمل کم رینج راغی موسٹ آف دی پلانټس، گروث والا، هایټ والا، او یو دوه درې ویلیوز پکې داسې دي چې هغه ډېر زیات ایکسپشنل دي، ډېر زیات های دي یا ډېر زیات لو دي. لکه ما سره 1 سنټي میټر والا پلانټ راغی هایټ یا 5 والا راغی، نو دا اوس ډېر زیات کم دی. او بل طرف ته چې دی نو 50-60 سنټي میټر یا 120 سنټي میټر راغی، نو دغه ډېر زیات های دي. نو داسې ټایپ آف ډیټا به مونږه څه کوو؟ دا به مونږه نه کنسیډر کوو. نو هغې به مونږ سره د پیرسن کوریلیشن ویلیو صحیح راځي. اپلیکیشن دی پلانٹ گروتھ سټډیز کې اپلای کولی شو، لکه د لایټ انټنسټي او سټیم لینث، سایل او نیوټرینټس، سایل نایټروجن او لیف کلوروفیل یا ییلډ شو، یا دغه شانتې نور ډفرنٹ دغه کې مونږه واټر او پلانٹ ییلډ شو، او اریګیشن ډیوریشن، اریګیشن نمبر او ییلډ شو. دغه شانتې ایکالوجي کې مونږ اپلای کولی شو چې پلانٹ سپیشیز ریچنس پر رینفال باندې څه امپیکټ شته، ساوث فیس، نارت فیس او هایټ باندې مونږ ځو نو د پلانٹ سپیشیز ریچنس افیکټ کیږي که نه افیکټ کیږي. نو ډفرنٹ ټایپس آف دغه کې مونږه دغه کولی شو. دغه شانتې جینیټکس او بریډینګ کې مونږ وایو چې ییلډ او پلانٹ گروث د دې ترمنځ څه کوریلیشن دی، یا ډیزیز چې راشي نو د پلانٹ باندې په گروث به څه امپیکټ وي، یا یو ویټ پلانٹ دی په دغه کې مونږ سره راغی په فیلډ کې او د هغې به په کراپ باندې څه امپیکټ وي، نو داسې ایریاز کې مونږ سټډي کولی شو. اگزامپل پې وایو، فار ایگزامپل مونږ سره یو سټډي دی، یو زمونږه هایپاتیسس دی، کوېسچن دی. کوېسچن څه دی؟ سټډي دی ریلیشنشپ بټوین sunlight duration, time and plant height in 5 plants. مونږ سره 5 plants دي او مونږه ګورو different types of plants دي. مونږه ګورو چې دې ته مونږه sunlight ورکو او ډیوریشن انکریز کوو، نو د دې په هایټ باندې څه امپیکټ شته او که نشته. دا یو پریکټیکل اگزامپل دی. نو دا مونږ سره ډفرنٹ پلانٹ هایټس دي. پلانٹ 1 دی، 2 دی، 3 دی، 4 دی، 5 دی. د پلانٹ 1 د سنلایټ مونږه 4 hours دپاره ورکه، د هغې هایټ 10 سنټي میټر شو. پلانٹ 2 ته مو 5 hours دپاره ورکو، سیم سپیشي ده، د لایټ ډیوریشن ورته چینج کوو. د سیم سپیشیز 5 ډفرنٹ پلانټس دي. نو چې 5 hours دپاره مو سن لایټ ورکه، د هغې هایټ 12 سنټي میټر شو. د دغې سپیشیز سیم پلانټ دی او هغې دپاره مو 6 hours دپاره سن لایټ ورکه، د هغې هایټ 15 سنټي میټر شو. 7 hours دپاره مو سن لایټ ورکه، 16 سنټي میټر شو. 8 hours دپاره مو ورکه سن لایټ، نو 18 سنټي میټر شو. د سن لایټ چې دی بچې نو دا مونږ سره څه شو؟ ایکس آی شو. فارموله کې مونږ ویلو ایکس آی. نو دا 4 5 6 7 8 hours دا مونږ سره ایکس آی شو. پلانٹ هایټ مونږ سره څه شو؟ وائی آی شو. په فارموله کې مونږ سره که ستاسو یاد شي وائی آی و، نو 10 12 15 16 18 دا مونږ سره څه شو؟ دا مونږ سره وائی آی شو. کلیر دی بچې؟ نیکسٹ سټپ 1 کې مونږ څه کوو؟ ایکس پرایم معلومو. مطلب دا دی چې د وائی آی مین معلومو. مونږ سره چې په پریویس سلایډ باندې 4 hours 5 hours 6 hours 7 او 8 دا مو را پلس کړل. څومره نمبر آف ریډینګز دی؟ 5 دی. په 5 مو ډیوایډ کړل. نو مونږ سره مین څه راغی؟ 6 راغی. دغه شانتې وائی پرایم دی. وائی پرایم مونږ سره د هایټ مین دی. دا وائی آی مین به مونږ اخلو. نو وائی آی مونږ سره څه سو؟ 10 plus 12 plus 15 plus 16 plus 18 divide by 5. نو دا مونږ سره څه راغی؟ مین مونږ سره راغی 14.2 سنټي میټر. 14.2 سنټي میټر شو. ډیوییشن معلومو.
د مین ویلیو نه د minimum value او high value څومره ډیویټ کوي یا هر یو ویلیو څومره ډیویټ کوي. نو x مونږ سره تاسو ته ښکاري چې 4 5 6 7 او 8 دی. y مونږ سره څه دی 10 12 15 16 او 18 دی. x minus x prime دا مونږ سره څه دی ډیویشن دی. x minus x prime مونږ ته څه ښیي بچې د مین ویلیو نه ډیویشن ښیي. نو 4 نه چې مونږ 6 ماینس کو -2 شو، مطلب دا دی چې د لومبني پلانټ ویلیو چې دی نو د مین نه -2 سنټیمیټر ډیویټ کیږي. بیا 5 minus 6 x مونږ سره څه دی xi 5 دی. x پرایم مونږ سره څه دی x پرایم مونږ سره 6 دی. نو د 5 نه چې 6 ماینس کو نو -1. بیا 6 نه چې 6 ماینس کو نو 0. بیا xi مونږ سره 7 دی. د 7 نه چې 6 ماینس کو نو +1. بیا مونږ سره 8 دی. د 8 نه چې 6 ماینس کو نو ما سره څه راځي ما سره ویلیو راشي 2. نو دا ما سره څه شي بچې دا ما سره x minus x prime شو دا د دې ټولو ډیویشن شو. دغه شانتي y minus y prime نو موږ سره مین ویلیو y prime 14.2 دی او y ما سره څه دی 10 دی. نو د 10 نه چې 14.2 ماینس کم نو -4.2. د 12 نه چې 14.2 ماینس کم نو -2.2. د 15 نه چې 14.2 ماینس کم نو ما سره څه راځي 0.8. د 16 نه چې 14.2 ماینس کم نو 1.8 او دغه شان د 18 نه چې 14.2 ماینس کم نو 3.8. اوس بیا څه معلومومه بیا معلومومه x minus x prime multiply by y minus y prime. مطلب دا دی چې x minus y نه چې کومه ویلیو راغلی دا هغه ملټیپلای کومه y minus y prime نه. مطلب -2 ته مخامخ په بل سیل کې څه دی -4.2 دی. دا دواړه به ملټیپلای کو. -1 ته مخامخ څه دی -2.2 دی. دا دواړه به ملټیپلای کو نو 2.2 ته نه راغی. ماینس انټو ماینس موږ سره څه وي پلس وي. 0 ملټیپلای بای 0.8 نو 0 ته راغی. 1 ملټیپلای بای 1.8 نو 1.8 ته راغی. 2 ملټیپلای بای 3.8 نو 7.6 ته نه راغی. اوس کومه اوس بیا چې دی نو د x minus x prime سکویر اخلم. د x minus x prime سکویر اخلم. نو چې د x minus x prime سکویر مې واغستل د -2 چې سکویر واخلم 4 ته راځي. د -1 چې سکویر واخلم 1 ته راځي. د 0 چې سکویر واخلم نو ما سره ته نه راځي 0 راځي دغه شانتي 1 and so on. داسې د y minus y prime whole square د دې y minus y prime square ځاخلم. نو د -4.2 چې سکویر واخلم دغه شانتي ورپسې زی د دې ټول ویلیوز چې زه سکویر واخلم نو دا تېنه ما سره دا ویلیو راله. اوس ځو فردر کلکولیشن دپاره. نیکسټ سټپ کې څه کوو دا خو مونږه ډیویشنز معلوم کړل. څه مو معلوم کړل ډیویشنز هم معلوم کړل. اوس پیرسن کوریلیشن فارموله پې اپلای کوو. فارموله کې مونږ سره څه وډومبلې چې سمیشن xi minus x prime into yi minus y prime چې دا ملټیپلای کړل 20 ته نه راغی. څه ته نه راغلل بچې 20 ته نه راغلل. سمیشن xi minus x prime whole square د دې نه ما سره راغی بچې 10 راغی. سمیشن yi minus y prime whole square د دې نه ما سره راغلل 40.8 راغی. دا مې فارمولې ته ور واچول ما سره د پیرسن کوریلیشن ویلیو سره له 0.99 راله. سره له بچې
0.99 اکارډینګ ټو فارمولا مونږ سره دا ویلیو رااله. مطلب دا دی چې آر ما سره څه دی انټرپریټیشن څه کوو سټرانګ پازیټیو کوریلیشن دی د پلانټ هایټ او د سن لایټ ترمنځ. چې سن لایټ انکریز کیږي د پلانټ هایټ څه کیږي انکریز کیږي. بچې اوس که ستاسو څه کوېسچن وي نو کایندلی خپل کوېسچنز وکړئ. موږ سره آلموسټ 8 منټس دي. ستاسو که څه کوېسچنز وي بچې خپل کوېسچن وکړئ. شاباش. ښه بچې ایکس او وای کنسپټ دا دی که نه ایکس او وای اوس ما کوېسچن وکړه چې ایکس پرایم او وای پرایم باندې مو پویه کوي سر. نو ایکس پرایم چې دی بچې ایکس پرایم مین شو کوي. مطلب ایکس چې مونږ دا 15 ویلیوز کم اغستی وو که نه دا به پلس کو او په 5 باندې به ډیوایډ کو. د وای پرایم مطلب دا دی چې دا مونږ سره د وای آی مین ښیي. وای مونږ سره یو ویریبل دی او د هغې مونږ سره ډفرنٹ هایټ کې ویلیوز رالل. هغه ویلیوز مونږ پلس کو په 5 ډیوایډ کو. نو دا مونږ سره بیسیکلی څه ښیي دا پرایم ویلیو دا مین ښیي مونږ ته. ایکس پرایم مونږ سره مین دی د ایکس آی او وای پرایم مونږ سره مین دی د وای آی. او دا ایکس او وای چې دی بشرا وایي چې سر ایکس او وای څه شی دی نو ایکس او وای دا مونږ سره ایز ا ویریبل دی. د دې په ځای تاسو ا هم اغستی شي او د وای په ځای بی هم اغستی شي. any الفابet تاسو د دې په ځای اغستی شي. خو کامنلی مونږ ای بی سی اخلو او ایکس وای زیډ مونږ په میتھس کې اخلو او دا مونږ ته څه ډینوټ کوي ویریبل ډینوټ کوي. څه ډینوټ کوي بچې ویریبل. نو امید لرم چې د دواړو به کوېسچن کلیر وي او که نه وي کلیر ورته دا کنسپټ نو تپوس وکړئ خیر دی نور به پرې ډسکشن وکړو. ښه -2 بچې -2 چې دی زو دې سلایډ ته زو دوباره تاسو وایي چې -2 سوري دی نیکسټ سلایډ باندې دی دا -2 یادې که نه. نو مونږ وایو چې x ماینس x پرایم. نو x ما سره ویلیو څه ده دلته کې 4 ده او د x مین ما سره څه راغلی دی 6. نو د 4 نه چې 6 ماینس کم نو څه راځي -2. د 5 نه چې 6 ماینس کم -1. دغه شانتې y ماینس y پرایم دی. نو د y ویلیو ما سره څه ده دلته 10 ده او مین یې څه راغلی 14.2. نو دا هر یو y ویلیو نه مې دلته دا مین ماینس کړی دی. دا هر یو x ویلیو نه مې دلته کې دا مین ماینس کړی دی. کلیر دی بچې؟ شاباش بچې. د بل چا که څه کوېسچن وي نو کایندلی خپل کوېسچن وکړئ. شاباش. مونږ سره 4 منټس دي. د چا که څه کوېسچن وي نو خپل کوېسچن وکړئ. په دې ټیبل باندې اوس پوه شوئ بچې چې د دې ټیبل نه زما څه مراد دی. دا مونږ سره کومه فارموله چې ده په نیکسټ سلایډ باندې تاسو ته زه شو کومه نو هغه مو چې دی نو پوره کلکولیټ کړې ده.
په دې ټیبل کې مو که خیال هم کړی دا فارموله ده مونږ سره، نو دا مو ټوله هلته کې کلکولیټ کا. اول مو ډیویشن معلوم کو، بیا مو چې دی نو ایکس آی ماینس ایکس پرایم سکویر معلوم کو، وائی آی ماینس وائی پرایم سکویر مو هم معلوم کړل. نو دا فارموله ده او دا فارموله مو کمپلیټلی په دا ټیبل کې چې دی نو کلکولیټ کړه. خیال هم دی دلته کې ایکس ماینس ایکس پرایم هول سکویر وائی ماینس وائی پرایم هول سکویر هغه چې دی نو په دې ډومبني سلایډ باندې دا پوره فارموله د هغه مو دلته کې چې دی نو څه کړی دی کلکولیټ کړه. سوري سلایډ نو شیر. دا یو فارموله ده بچې، خیال هم دی ایکس ماینس ایکس پرایم هول سکویر وائی آی ماینس وائی پرایم هول سکویر دا مو په دې ټیبل کې پوره څه کړه کلکولیټ کړی دی. دا دي دا ملټیپلیکیشنز مو دلته کې کړي دي. کلیر شه بچې؟ 2 منټه دي، شاباش. بل څه کنسپټ وي نو تاسو دغه کولی شئ. دا سمیشن ساین دی بچې، دا پلس کوو مونږه. سمیشن مطلب دا ټول ویلیوز پلس کولی. دا سمیشن والا ساین دی، د دې مطلب دا دی چې دا ټول ویلیوز څه کول دي جمع کول دي. تاسو دا یو ساین یادوئ په دې فارموله کې، دا سمیشن ساین دی. د دې سمیشن مطلب دا دی چې دا ویلیوز به مونږ څه کوو سم د دې ټولو پلس مجموعه سموي. دلته کې مو دا دي پلس کړي دي نو 20 تېنه ځکه راغلی دی. لکه تاسو وایي که نه چې دې نه 10 څنګه راغلی دی، ایکس آی ماینس ایکس پرایم هول سکویر نه 10 راغلی دی که نه، نو دا ټول ویلیوز چې مونږ پلس کو نو دې نه څه راځي 10 یې دی راغلی دی.